جمعه امام د دې سپینګرو د لاستنګ دا غرمیږي. السلام علیکم. یقینو کې ډیر خپه شو چې زمون په معاشره کې هغه خلک چې مونږ ته اسلام هي او مونږ ته دین نه راځي او زمونږ د اصلاح کولو کوشش کوي هغه خلک هم په غلطو باندې سر دي. ګرانو کتونکو، زه اکثر په داسې ټاپک باندې نه راځم ولې چې ما همیش په سوشل میډیا باندې د موریانو سپورټ کړی دی. خو یقین وکړئ دا الفاظ چې مې د مشر د خولې نه واورېد نو ډېر زیات خپه شوم او ډېرو ملګرو مینشن هم کړم په واټساپ. دا ویډیوز هم راولېږلې وای چې ته به دې باره کې هم څه ووایه. د ټولو ناول خو راځئ د مشر دا ویډیو لږه ګورو. په خپل کمنټس هم در کوم، تاسو په خپل کمنټس ضرور راکئ. اکثر بری جمعه کې بری مخ کې سب کې چناسي اکثر دا منافقین او خاص کر دا سپینګری نه دا خو د ګوتو ګوتو منافقین. په جمعه کې امام د دې سپینګرو د لاسه تنګ دا غرمی کې لکه دا واراول سپي په شار ومه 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 به شروع کړي. الله اکبر. زه مچ چې چې زوړ پیندا دې در سره کنه به کپړې ولې غار غار کې دا سپینګری د جمعه ته ټول اوټ دا لیونی دي. دا جمعه کې ما پرې نه کورو هم اوس کوي تر تر ابې په خوا کې مرادې جمعه مشرا زبر دي چې دا ویم چې اول خبرو کول ضرورت هم زمونږ نه جوړي چې تا ته مونږ خبرو وکړو. چې مشرې مونږ ته یقینو غزان هم به ښکاری او تا چې کمال پاج استعمال کړی دي کنه نو دا خو نه زمونږ په دین اسلام کې شته نه زمونږ په پښتو کې شته په هیڅ کې هم نشته. یعنی تا چې دال پاج استعمال کړی دي نو دا مکمل زمونږ د دین زمونږ د پښتو خلاف دي. مشرا زبر دا ویم چې دا څه قسم خبرې تاسو سره خون نه کوي ځکه چې تاسو په هغه مقام باندې ودرېږئ کنه بیا ته په هغه مقام باندې ودرېږئ په کوم مقام باندې چې زمونږ هو پیغمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم هم ودرېدلې دي. په هغه مقام په کوم مقام باندې چې زمونږ هو پیغمبر خلکو ته سید لار خودلې ده ته په هغه مقام ولاړې ته د هغه مقام نه داسې الفاظ په خپل خلو باندې راوباسي کنه چې هغه زمونږ د دین ډېر خلاف دي. او بیا غټه خبره ده کنه چې ته چې دا کوم مشران یادې نو الله پاک وي چې مانه د سپینو ډکو نه خيار راځي ته دا وي چې سپین دکی یعنی سپینګری خلک جماعتونه د مپرې دوی اسی بړيږي. ډېر د افسوس سره زده خبره وکم چې داسې قسم الفاظ تاسو رمضان کوي نو پلیز زه ته دا ریکوست کوم استا کشر چې داسې قسم الفاظ تاسو سره خون نه کوي ولی چې تاسو زمونږ مولیان یې تاسو زمونږ ماشومان د سبقونو وایي مونږ نه جمع کوي مونږ نه منځونه کوي او بیا چې تاسو په خلو باندې داسې قسم الفاظ راځي کنه نو دا ښه خبره نه ځکه چې تاسو د معاشري د اصلاح کوشش کوئ تاسو زمونږ د اصلاح کوشش کوئ نو ډېر د افسوس سره دا خبره وکم چې داسې قسم الفاظ تاسو سره خون نه کوي. زه به دا ویم کدا ته چې کوم الفاظ استعمال کړی دي کنه کدا الفاظ ته بیګاله ځان نه یوازې شونه دا ته په موبایل کې ځان ته ولګوه او ته خپل باندې سوچ وکړه چې دا ما چې کوم الفاظ استعمال کړی دي نو دا څنګه دي. کته خپل ضمیر اجازه درکو چې دا صحیح دی خو ټیک ده. کته خپل ضمیر اجازه درنکو نو آینده لپاره داسې قسم الفاظ مه استعمالوه. یقین وکړه ما سره خو علم نشته زه خو یو عام انسان یم خو زما د ذهن مطابق دا ته چې کوم سکه کنه کوم الفاظ استعمالې نو دا ستا غلط دي. ما مودام په سوشل میډیا باندې تاسو قسم خلکو شان سپورټ کړی د مولیانو سپورټ ما په سوشل میډیا باندې کړی دی او زه مه ته هم کوم خو دې ځکه چې ستاره خو دې نه چې کوم الفاظ راوتی کینو کوم شره مونږ د دې ډیر زیات خلاف یو نقید در باندې نه کوم. په اصلاح کې د اخلاق په دایره کې میسج در کوم دا میسج ورکول زما حق دی او دا زما فرض جوړیږي. پلیز آینده لپاره داسې غلطی مه کوه. کو تونکو دا ویډیو ټول پښتنو سره شریکه کړئ او خپل رائے هم په کمنټ کې راکړئ کو زما په خبرو سوخه بشوي نو یار پلیز ډیر معذرت غواړم چې چرته وسی. الله مو حادثه. السلام علیکم.